تکتاکیان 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 مکمل تبادی او هغه چې ګل پیسې ورنکړه ناغه بدبخت چې کم دینو چاړه راغه سیدلې و چې پاغه باندې مور والے و اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم د الله په نامه چې بخون کو مهربان دي قدر مند تاسو به ما سره لاس کړی دی لګنتی دا ګنتی ما سره راغستی دا راغلی یو سم اسمت الحمدلله مونږ ویار کو مونږ په فخر کو د پښتنو د زړه ټکو رسم اسمت نن وکاله مخ کې هغه سترګل کړي دي هغه خپل مهنت کړي دي د ټیک ټاک خلاف आवाज اوچت کړي دي الحمدلله سم اسمت هغه کامیاب شو ټیک ټاک بند شو مونږ به یار کو مونږ به فخر کو پدغه سی پښتنو کو قدر مندو اسی مثبت د ایس تعارف محتاج نه دی هر ظالم خلاف راواسی نن راغلی په مونږ د اختر ورځ ده او د خوشاله ورځ ده اسی مثبت ته دا ګنټه چې په خوشاله واچو سیمبای ډیر ډیر مبارک شه ډیر ډیر مبارک شه مهرباني مبارک شه مبارک شه تاسو کامیاب شوي الله دې ټول عمر تاسو دغه سلری مهرباني مهرباني تاسو مبارک قدر مندو گھنٹہ میں چاہتا ہوا چاہولا دامی اسم اسمت تا ہوا چاہولا چاہ آواز اچت کلو چھ ٹک ٹاک دی بند شی ٹک ٹاک دی بند شی ٹک ٹاک دی بند شی الحمدللہ نن ٹک ٹاک بند شو مونگا پا داس خل کو فخر کو پا داس خل کو ویار کو چھ داس تکڑا پختانے وی داس تکڑا خلق وی قدر مندو دو کال دی خپل سٹرگل کرے دے دو کال دی خپل محنت کرے دے پر اوڈو نراوات دی اسلام آباد پوری تلی دی پریس کامپلیس کری دی دی دیر کری دی دی و الحمدللہ نن اسم اسمت یو مجاہد دے نن اسم اسمت دا پختنو دا پار یو فخر دے دا پختنو دا پار یو ویار دے قدر مندو دیر خلق ما دی کاشی بھائی دی ٹک ٹاک کی خمونگا میسا کرے و ٹک ٹاک خلاف ما موازو چت کرے ما ورتیل نا دیکی اسم اسمت کردار دے دیکی اسم اسمت کری دے دے پر اوڈو نشپی کری دی اسلام آباد پوری تلی دی لیوانیانو گنتی کری دی دی والحمدللہ نن اسی مثبت کامیاب شو قدر مندو زدہ ٹول ٹک ٹاک خلاف نیم دیر خلق ماتے ویڈیو گانے سینڈ گئی چکاشی بھائیز مون کو یو خم میسج ورکو ٹک ٹاک کی اور مون کو ٹک ٹاک خیوز کو نو زدہ آگی خلاف نیم آگا خلقو خلاف نیم چکم خلق کی خم میسج ورک گئی زدہ آگا خلقو خلاف یم دا آگا بی خوندو خلقو خلاف یم چی پختون نومی شرم والے دا خلقو خلاف یم قدر مندو اسی مسبت سر با خبر کو تاسو من سری اوسی السلام علیکم اسیم بھائی وعلیکم السلام اسیم بھائی ڈیر ڈیر مبارک شاہ یو خبر نو پہلے چھے کم دیکھنے دے سیرے حق دار تے مننا زکا چھے پا سوشل میڈیا باندے چھے کل منگ ردیسیس کمپینل چھت کڑا رنو زمونگ آواز تاسو گوند ملگری جوڑ شے ہوئے او زمونگ آواز ہم پختانو تا رسول و آواز خلقو تم رسولو چھے کم دا دی فہاشے خلافو نو دا دی کریڈٹ چھے کم دے نو کاشیب بھائی ستا گوند کی ملگرو تا ہمزی جو دیو سے اسیم بھائی سمسو سے یرا یقیناً دا دیر خوشحالے مقام دے چھے نن تقریباً دو کالا مخ کے مونگا دا فہاشے دا آیاشے خلاف یو تحریک یو جد و جہد آغاز کرے ہو او اغا که چه کم قسم لا سخته کم قسم لا تکلیفونا دا یو کامیابی شاید چه کم تحریک چلی دلی وی کم سختی تیرشی وی اغا ہو چاکری اغی تا پتا لگی گی زما خپل ٹیم زما خپل ملگری دا پاکستان سیٹیزن آرگنائزیشن ملگری چه کم ما سرا پا اول دستا کی ولارو او دا کم قسم لا دا قربانین هم دریغ نو کرے او ما سرا ولارو پا دے که زتا ٹھولا اغا ملگری شکریہ دا کم دا آغا پختانو چھے کم مونگا پا سوشل میڈیا بانے سپورٹ کرو کم زمونگا آواز اوڑ شے ہو ستازو گوندہ کی ملگری چھے زمونگا آواز پختانو تا واغ ادارو تا رسولے ہو چھے کم زمیوارو دا دی سیز چھے پدے زمونگا پدے ملکی چھے آغا فہاش کے سملا مواد فہاش کے سملا ماخول لوانو دا آغا فہاش کے سم اپلیکیشن لوانو دا آغے دا رکتان دا پارا سکنو آخر مونگا بیا مجبورو شو چھے یار دا مونگا بیا پر اوڈونو بانے میں احتجاج کرے ہو چھے داغی ویڈیو گانے موجود دی آر یوسیز موجود دے داغی نباد بیا مونگا آخر چھے کمو پشاور ہائی کورٹ تا لڑو پشاور ہائی کورٹ کے مریٹ پیٹیشن دائر کا چھے پاکے چیف جسٹس صاحب چھے قیسر رشید صاحب چھے کم دینے یو تاریخی پیسالہ اکڑلا اور پر ٹک ٹاک ہوندہ کہ ناسور کم زمونگا دا معاشرے دا پارا ہو چھے کم دا وجہ نا زمونگا معاشرہ تباہ برباد کرے ہوا دا آغے
فیصله وکړه او پاغه باندې پابندی ولګوله نو د پوټا پاکستان عوام او د پورا پښتانه د اغه خراج تحسین پیښ کوي ورته ان شاء الله د داسې قسم لپلیکیشن او د داسې قسم لفحش قسم چې کم زمونږه معاشره لګیاره تباکې د دې ان شاء الله د روکتام لپاره نه صرف دا ټیک ټاک نه داسې قسم لچ نور اپلیکیشن دی ان شاء الله زمونږه جدوجہد زمونږه جهاد با داغه خلاف هم وی هر حدا پورې ان شاء الله مونږه داغه خلاف زو من ناصب مې شو ګورو ډیر ټیک ټاکران هغه وی مونږه د اسلام ویډیو ورکو اخر ولې دا باندې ګډیر خلک ماته داسې چې ماته ویډیو غانې سند کې مونږ ته کاشف به ویډیو مونږ د اسلام ویډیو ورکول دا مونږ د خويند مینو ته یو خو میسج ورکولو یاره دا سیده چې د اسلام د پاره دا چې کمی کنه نو دا بعضی خلک دا خبره کوي زاغی ته دا خبره کوم چې ګوره دا یو سیز फायदा هغه ته مونږ وو چې فائدې سمره دا نقصان یې سمره دی مطلب دا دی چې فائدې ډیر وي خو سید بیا غا ټیک سی دی کو یو سیز نقصان ډیر وین ب بیا دغه لپاره دا نه د ویل پکار جر دی کې زه د اسلام شوزم شیر کوم زه پکې دا د اسلام شیر کولو د لپاره چې کم دی نو پلیټ فارم دی زیات دی مونږه اکثر زه ګورم په دې بره بکې ډانس شروع وی فاش کې سم له ویډیو غانې بکې وی لاندې بکې چې کم دی د مکه د مدینه ویډیو غانې راځي آیاتونه بکې راځي نو سمره افسوس خبره ده دغه پکار دا چې لکه مونږه د دې سیز روکتامو کو بجای بدای خبرو باندې چې مطلب پاګه کې اسلام شذونه خموبه کې ګوره دار یو سیز لکه फायदा او نقصان وی خدا خبر بس بیا بار بار کوم چې د یو سیز نقصان ډیر وی فائدې کمی نو بیا موږ دا خبر نه دی پکار چې پاګه باندې خدا شي زمو دغه سیز مو داسې قسم لا شذونه بیا مکمل علاج دار دا موږ د جړنه صفاکو د دې مکمل خاتمه کوځنګ زمونږه معاشره د دسی شذونه اجازه نه ورګي چې څنګه زمونږه په دې ملک زمونږه د ملک د کلمې په بنیاد جوړ شوی دی ډیر خلکو بګه قربانی ورکړي دي ډیر خلکو بګه د خپل ژوندونو نه لاس دا کړي دي او داغه باوجود داغه توړ سکت ګوري نه هغه خلکو کړه احساس نشتا او دا سه مردار قسم له ویډیو غانې زمونږ پښتانه معاشره و شرموله هغه الکان جنکه خو پرېګه ده چې هغه سپینګروم بګه ځانو شرم اخره کې هغه سپینګریم بګه روته ده له هغه بګه داز قسم له حرکتونو شروع کړه سوک پکې لگا د سپو جبی روباسي سوک پکې ټوپونه وای سوک پکې سوي نو مطلب دا دی چې مونږ س پیغام دنیا ته ورکو خلکو به دي باندې مونږ دنیا ته بر پیغام ورکو چې زمونږ ملک سمره امن پسند او سمره نه پدی باندې به ته دنیا ته پیغام ورکې چې د غز غونده جبه لگا د سپو روباسي او ټوپونه واخې او د زناور غونده د غړغړ وختان پرې غوسی ته دې دنیا ته دا میسج ورکې پدی خو دنیا ته میسج نه خو په دنیا باندې خلکو به مونږ به خاندي چې دا کم کم خپل خلک دي اسیم بھائی چھو گرو دینا مکھ کی مونگا چھک سوری والی وی ٹک ٹاک اورس دو بن شو بیا ان شو بیا کلو شو ائی دا ٹک ٹاک ٹولو مطلب بن شو کنے دا بیا کلا وی گی دا سی دا دپن ل جج سیب چھکما فیصلہ کڑے دا دا فیصلہ پے دی بنیاد کڑے دا چ ترسو پورے دا ٹک ٹاک انتظامیہ پاکستان سرا پاکستان حکومت سرا رابطہ نی کرے او دا کم قسم لا غیر اخلاقی مواد چ دا ٹول پختانہ دا غسیز خلاف تی چ ترسو پورے آغا مواد نی ختم شوے دا ٹک ٹاک نتر آگے پورے با بند وی ګوره دا زمونږ د پاره یو ډیر غټ جیت دی د وخت کې په ټول دنیا کې چې سمره د اپلیکیشن دی په مختلف ممالکونو کې داغي دفاتر موجود دي د فیسبوک ټوئیټر انستګرام یوټیوب د ټیک ټاک لایک ایون دا یو اپلیکیشن چې کوم ملک چلیږي هغه ملک داغي دفاتر جوړ شي بدقسمتی دا چې زمونږ په ملک هر یو څه چلیږي خو څه دفاتر بګی نشته کم چې دا سٹیپ مونږه غسته و نو الحمدلله په دې بوز دوم رشی چې زمونږ ملک تبا هغه دفاتر راشي زمونږ ملک په بده باندې د روزګار مواقع ملو شي زمونږ د ملک عزت په جوړ شي مونږ بس کول چې زمونږ ملک بس داسې کارو شو داسې غیر اخلاقی مواد په راغ زمونږ اسلام بس مزاق شو یا زمونږ ثقافت بس مزاق شو بیا مونږ انډیا ته چې کم دینو درخواستونه کول حکومت چیرې دا ستاسو اغي سره رابطو کې ستاسو سره دفاتر دی او داسې دغه نه ختم کې نو اوس په دومره شی تر هغه پورې به بند چې تر سو پورې دی پاکستان تر اغلی نه او دلته کې خپل دفاتر نه کولو کړي سمې چې مونږ وګورو نن سبا سوشل میډیا باندې ډیر خلک را پاسي چې ټیک ټاک زبون د وجه بند شو دغه څه وی غواړی سمې یاره زه د خلکو ته حیران پدیم چې لکه خبره ده ځای او انسان په دې خوشحالي کې چې د ټیک ټاک بندولو کې ما کردار ادا کو خو مال افسوس په دې خبره مرادي کاشف بھائی چې سټیم کې مونږ ته د خلکو ضرورت او مونږه چغه والے جړه پر یادم د خلکو ته کول چې د خدای خاطر کې روزه روزه خو د بدقسمتۍ سره د هغه وخت کې د دې ایمان په خو بودو نه را پاسېدل خو چې اوس په ټیک ټاک پابندی لګی د نوار یو زګور مر یو لګی یو مرد مجاهد دی چې جسنه ټیک ټاک پر پابندی لګی یو مرد مجاهد دی نه خبره ده زه خو لکه
گیله پدی راضی چې کم ټیم کې ضرورت دی مونږ ته د خلکو هغه ټیم کې وروزی نه نو دا فیسبوک چې دا کم کې سملا کمپین دا خلک کې نو زورته لګ خپل گریوانونو کې وګوره مطلب کړه تاسو کړه نه دا کړه خبره نه دا خبره چې کم نه وګوره لګه د حق او د سچ ته خبره د انصاف ته خبره د سمې لارې ده تاسو مطلب دا دی چې فیسبوک نه مرګرو ته پوسټونه ولګي ورته وي شبکه دا شیر کې چې دا سیس ما بند کړی دی لکه مطلب دا دی چې نور بګوته نه پټیږي افسوس راځي بدا خلکو باندې مننه حسین بھائی ژوندې او تاسو باسي مسمت سپورټ کوي ولاړ بھائی ورسره ان شاء الله بیا خود دا پاره یو نارو وای کنه دی خو بیا سپورټ کوي کنه آسم اسمت زندہ باد آسم اسمت زندہ باد آسم اسمت زندہ باد